نه یو چې زما د ور مخې ته راغې ته اوس ما ته مخامخ کنځلې وکړه او زه دا دی رالم که نه نو هلته وته قاري ور مخې ته شو او ما ورته وویل زه چې ځو دننه دېرې وي شور جوړېدو ما ښه په عزت کې خپلې کمرې ته راوستو ورته مې کېنه ورور مې راپاڅېد خو به څوک دی ما یې مېلمانه دي هغه خدا پېژنده ما ورته وی کېنه چې خبرو وکړو دا که د دې ونډېوال لاس نیسي وای ما ووه او ما ته وایي ما ته کنځلې وکړه او کله د بل ما یې ته کېنه زما په دېره راغلی زه پښتون یم دوه مشران به راشي درې مشران که د کنځلو ټیم و کنځلې به کوو که د وهلو په دېره راغلی مونږ پښتانه یو مونږ تا نه وو په دې کې حسین زاده لالا دلې دا قاري صاحب دلې ټول دننه رالو چې دلی دیکه ورکړه وایي ته خو بیخي سپی په خبره نه پوهېږي د نورو درېمګړو دیکه یې کو وی خو چې وی خو چې په دې کې ما عمران بھائی ته میسج کړو د جرګې مشرانو ته ما دغه وکړو چې لکه راشي جو په دې کې عمران بھائی چې راغه وای زه چې وضو پسې جو بس ما یې خوښه مې ده جو په دقه ټیم کې دار سعید مساخیل ډېرې ته ورننوتو ورننوتو په دقه ځای کې چې راغه ما مې نسی ته لاس کو زه عمران بھائی دلې راغ کم زه بیا روان شوم هغو ته زه روان کړم او وایي مونږ لانجه کو خو چې ته سیټ ته شي لکه دا خبره وه صحیح خبره به کوو هغه چې څنګه زه تی روان شوم چې دا را منډه کړې زما مخې ته وردید چې زما مخې ته وردېدو چې څنګه وردېدو چې ما یې ګریوان ته لاس ور واچو خو دا داسې ولاړی لکه مړی نړق نړوق خو چې یو سړی تره ګریوان نه ونیسي غلی ولاړ دی نو ته خو بیا یې که انسان یې جو غلی به شي که نه چې دا غلی ولاړ دی دې ګریوان نه مې داسې نیولی دی په دې ګس لاس باندې موبایل مې په دې لاس کې را سره و قسم دی آیفون موبایل خو دونه وزن دی سړی ککرۍ شلی په دې کې زموږ دا واړه چې راورسېد وروره بس ما یې وسې ووایي او بس بیا مې وړو ته ور پرېښودو زه په خپل وال نه کوم زما خلک هم شته زما هر څه بس ما یې وویل ښه صحیح او ګوتې داسې شڼولې او سعید مساخیل بیا را ډانس ویډیو کړله او د ګړه او ویلې دي چې دا خو اوس ګرم شو لوبه او ډانسونه دا شرمېږي نه دا را د مېلمه و دا پښتون دی خپل مېلمانه په خلکو باندې وایي دا پښتون دی دا د پښتو خبرې کوي ته خو زما مېلمه ته خپل چینګ نه کوې چې سپې د پاسه چینګ نه کوم که نه زه بره د عاجي زوی نه یم د شهزاد لالا په وخت کې زما خپل دی روجیان په یو افغاني طالب جان ویلکم دی ته قربان تلس تنه ګروپ و او دا اوچه بوټۍ ورته ور دی د خپل دی روجیان ته مې وایي ما یې چار څه کوئ ما یې دا سړی اوس زما مېلمه دی او دا زما بې عزتي ده ما یې ما یې د شهزاد لالا په سر زما دیرې ته راغلی د افغانستان او د عرفان بھائی زې مرګستیا ده او ما یې سړي ته به څه نه وایي زما مېلمه ته ته خوله چینګه که چې زه د نو په خپلو مېلمنو پسې ویډیوګانې کړې ګوره په اصل کې دا لانجه دا منافقت دی سړی کړی دی زرته په یاس خان دا ویم لا اله الا الله محمد رسول الله چې دا دونه لانجه شو ده که نه خو لکه زه دونه د دې سړي په پارسنل بې عزتۍ پسې نه تلم او دا ما نه غوښته چې دا کومه څه وشو الله د مرۍ د رګون نه نږدې دی د دې سړي په سر خلکو زما خور او مور کنځلله په یاس خانه ما یې د غلط کردار نه مخنیوی کړی دی خو ما لکه داسې سوچ نه دی کړی چې زه دا داسې بې عزته کوم چې دا معاشرې ته نه شي مخامخ کېدی خو چې یو د سپي بچی دی پسې راولي ورته یې دله ور دی او په ور یې دله را دننه کړي صحیح ده په ور نو وروره خو بیا ډېر دله پښتون دی چې په ور دی یو سړی راشي او تا ته خوله چینګه کړي او تا هغه داسې ولېږي زما د پرب بې کعبه قسم یې چې دا سید مساخیل پسې شاته ولاړو او نور کسان شاته او دغه ټیکهدار دا د دوی خپل سازه شو خو زه درته دا یم چې دلته زما اتیا دېرې دي او زما د په خدای باندې قسم یې زما د بیا په خدای قسم یې زما د بیا په خدای قسم یې چې له اول نه خپل خلک خپه و اوس را باندې دا خپل خلک ځان وژني او د میډیا نه علاوه زما دلته 10,000 خلک پروته دی د میډیا نه علاوه زما دلته 10,000 خاندان وینه پرته ده او بیا چې خبره د میډیا شنو بیګا شپږ زره خلک ولاړو دا وایي زه د پښتنو سالار یم کم پښتون په ده باندې ننګ کړی بیګا پیاس خانه صحیح ویم غلط ویم کم پښتون په ده غیرت کړی بیګا بیګا چې دی وایي چې زه د پښتنو سالار یم که نه بیګا چې دا دونه پښتنو یو پښتون به ویلي وو که نه چې سید ولی شاه غلط کار کړی دی دا په زرګونو خلک ولاړو په زرګونو یو پښتون درا پاسېدل او غدی ویلو چې سید ولی شاه غلط کار کړی مونږ جوړم یو پر پو باندې لی پیاس خان دا لایک او دا ویډیو غانې پر پو باندې دا لایک لی زما دې په کابه قسم یې کما چرته ویډیو پر پو باندې شیر کړی زره ته دا پښتانه او افغانان په مازان قربانې دیو به زمانه لیوانې اساس کړو زره دیو ملموم او جګو دا غینه به منګره ودانګول وای دا کنسل مار دی بے عزت دی لکه پتا چې اوس په دې جګړه کې ما ځان وساتو او بیا تا ته يم چې دا بے عزت دی نو ته ما پری دی پیاس خانه دیو زمنګ سده سی ګړډی ته زما سره په دې لانجه کې پښتنو واوري دا سره زما سره په دې لانجه کې په ماننګ دا ته حساب دی ته غیرت وکړه او ورګه پیاس خانه پلیز
لکه په ما باندې پیاز غیرت وکو در شکی رسال پور مردان دی زن مردان په خاور را لوی شویم زما مګان د مردان تورو مایارو دی د ساکوټ په شانتي خاور دا معلومات یې وکي تورو میرا غل ډیر د علاقې وی تپوس وکي بیا پته لګي چې څنګه خلک پکې اوسيږي زال تر لوی شویم په ما باندې دې سړی غیرت وکو درې میاشتې زما په سر په دې سناګل په دې سر کې د د خور او مور خلکو وکنځله د د ښځه یې وکنځله د ته کنځلې وکړې د د پلار یاد شو او بیا زه راپاسم او ده ته ویم چې ته سپک انسان یې نو په یاد ته ما بغیر د مرګ نه پرېږدي ته ما بغیر د بې عزتۍ نه پرېږدي دې سړي به په موږ پسې ولي نه شوه که نه بیا خو لانجه شوه ده په موږ باندې افتتاح وکړه د KR1 په خلکو یې وکنځلو ده موږ مریض له بوتلو درې میاشتې افغانۍ مریض و په افغانیانو باندې وکنځلو موږ پکې کنځلې وکړې زما پکې درې اډې ختمې شوې د ده نور احساس واده جوړ کړو و میاشتې پکې خلکو زما خور او مور وکنځله و میاشتې مې بېروزګاري وکړه پلار خپه خاندان خپه رشته داري خپه هلته د جنۍ خاندان په هغې اور لګول او دلته د دې خو د لایک پالو خبره وه خو د جنۍ په خاندان اور ځکه چې هغه کاسیره سعودي عرب ته هم راغلې وه ویزټ یې ولم کړی و دوی راوستې وه تاڼې ته یې راپسې م بولوه خو دا شعر غونډ ده جوړ کړی و و میاشتې دا ولې چې حسین زاده لاله دله هوټل ونیږي او دله کاروبار ونیږي نو ته د پښتون له په عزت خوشحاله یو که د پښتون په بې عزتۍ او بیا وایي نور احساس زر اولم دی KR2 ابتتاله ها او ده به دا نخرې کولې بیا وایي دا لیونی دی ها زما بره چا سروري یو هغه له به زه یوه پېغله الم او بیا به ویم چې زه دا ابتتاله راولم هوټل ته یې راولم ها او بیا زما یو ورور عزیز به زما به سروري جوړه کړې بیا به زه ویم چې وروره د ده پلانکي تاریخ واده دی او بیا به زه یوه زمو د میډیا د جنۍ سه به زه خبره کوم چې زه د خپل رول لالم ښه ته پته وه چې ما د خپل واده ټیم ښکاره کړی او زه تلم پاکستان ته د غټ اختر لسمه د دا لانجه جوړه کړې وه ما ته د 15 میاشتې په کور کې بغیر د غم نه غم جوړ کړی دی وای هغه ځای ګرم چې په کم ځای باندې اور بلیږي زه چې دته مشر ته کښېنه ولې نه کښېني زه چې ورته وایم جرګې ته کښېنه ولې نه کښېني زه چې ورته وایم راځه عالم ته کښېنې د الله قرآن ته کښېنې حدیث ته کښېنې کښېنه ته ما پړکه زه به د مله صحیح زه به د نصریان معافي وغواړم د ټولې دنیا مخې ته په یاد صحیح وایم که غلطه وایم چې ته په ما پسې د غل په شانتې راځې او د موبایل دې موبایل لان کړی په ما پسې راځې لکه چاپه په ما اچې چې زه به دا بې عزته کړم خاخ خاخ په دې کړم دا پرتوګ مې دله ځکه پرېښی دی که نه چې زما د پرب قسمې په تا باندې خلکو زما خور او مور کنځلله ته زما خوښ وې خو تا چې زما سه دا سو د دوستوب پاټونه وکړه د نور احساس دا پاټ چې دې راته وکړو چې شهزاد لالا سه درلم او لانجه دې جوړه کړه په هوټل کې او زه بهر ته راووتم په هوټل کې زه کښېنه ناستم او دا لانجه چې چې حسین زاده لالا ته به هم شیطانې کولې تا او لیاقت او ستاسو ملګرو پلین هم راپسې جوړ کړو د کاروبار نه موخ کړم وای 1500 په ویزه کې در کوم په کپاله کې هغه روزګار د هغه دیرونه بیا دا لانجه په دې لانجه کې ما دیره بدله کړه په شپا کې مې دیره پرېښوده د خپل کور کلي دیرې ته راغلم تاسو وایي چې دله ټیکټاکرانو خوله تلی هغه مخکې زه د ټیکټاکرانو سوم او اوس زه د کور کلي د خلکو سه یم چې زموږ هینه شریکه ده هینه هینه د خپل خلکو رشته دارو سه دا مخکینی سیدولي شاه نه دی سیدولي شاه شملې ګټلې شملې دا غالک نه دی او ته به ما باندې سرې سترګې راځي او زه به بیا تا پرېږدم په خدای مې د قسم چې په سوات کې دیم نه پرېږدم په سکایلینډ کې درته پیټ کوم په سکایلینډ کې او د سکایلینډ نه دی الوزوم په رب مې د قسم سکایلینډ زما خپل جیداد دی.